بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت موجود یم د تحصیل د انځای ټی ایم ای آفس کې هغه کارونه کیږي هغه اپریشیټ کیږي ډیر کم او د میډیا په نظر د میډیا په سکرین باندې هغه حوصله افزایي نه کیږي چې کم پگار وي که په دې اختر کې مونږ وګورو نو زما په خیال 5% هم مونږ ته پاتې ځای کې هغه ګندګي څوک په نښه نشي دا ګندګي په دې کې پرته ده د هغې مین وجه څه ده د هغې کریډیټ چاته ځي پای کې منډه چا ولا نو دا وخت زموږ سره انجینیر صاحب موجود دی دا غوی نه به معلومات کوو چې دوی کمپین څنګه کړی وو څومره کسانو پکې حصه اخیستې وه او څومره ټن ګندګي چې کوم ده دوی د دغې تحصیل ادینځۍ د مختلف علاقو نه چې پای کې باډوان سایډ دی اوچ سایډ دی ازبند سایډ دی او د ټولو نه زیات آبادي چې په اوچ شوه او چکدره کې ده دوی دا څنګه مینیج کړې وه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه صابر خان تحصیل آفیسر انفراسټرکچر ټی ایم ای ادینځۍ. د صوبایي حکومت د هدایاتو مطابق دلته مونږ درې ورځې صفایي کمپین لانچ کړی و د هغې نه مخکې کمپلیننګ کړی و نو دې لپاره مونږ یو 500 بیگز جوړ کړي وو او مونږ په کمیونټي کې په جوماتونو کې خلکو ته اعلانونه وکړه چې تاسو کم قربانیانې کوئ کم علایشونه درکوئ نو تاسو مهرباني وکړئ هغه بیگ مونږ تقسیم کړه او لکه مونږ تاسو دا په دې بیګونو کې واچوئ او دګونه مو ته وخوه مونږ یې په دې کې به درکوئ چې بیا ته مونږ ټیم درځي او مونږ یې فوري طور لکه دا ډمپنګ سایټ ته رکمږه او ورسوو لکه دا مونږ خو نو کمیونټي هم په دې کې زموږ سره ډېر زیات کوآپریشن کړی دی. درې ورځې اولنۍ چې کوم د اختر وي نو په دې کې زموږ سټاف چې کوم سینیټیشن زموږ سره لس ورکرز دي زموږ مشینري ده د سینیټیشن نو دا ټول شوګر دی په مومنټ کې د نورو اخترو په نسبت په دې کې لکه د سپایس دغه چې ډېر نور په پراپر طریقه مونږ دا مینج کړی دی او د دې کې د کمیونټي د دلته د انتظامیې د ټولو زموږ سره ډېر زیات کوشش و ډېر زیات خواري کړې ده او لکه دک مهم شکر دی کامیاب شوی دی او لکه دویم چې ایون سینګل کمپلینټ هم لکه د دې الیشنو مطابق دلته نه دی راغلی سینګل کمپلینټ. دا چې کوم الیشنو تاسو ځای ته رسولي په دې کې څومره ګاډو یې څه اخیستې وه او څومره ټن الیشنو چې کوم دی تاسو سایډ ته کړي زموږ سره د صفایي په مت کې دوه لوډر سوزکیان یو ټیکټر د ټرالی سره یو رکشا یو ډاینا الانګ ویت سینیټری ورکرز لس کسان چې کوم دي یا 12 کسان سینیټری ورکرز دي او یو ملټی لوډر فرنٹ لوډر چې کوم ته وای هغه دا ټوله مشینې زموږ سره په مومنټ کې و او شکر دی دا فرنٹ یو لوډر چې موږ کوم هغه ته دې سره زموږ د مزدورانو د تعداد کمی دا سینیټری ورکو خو هغه مشین دا کار ډیر زیات کوي نو دې چې سبم د اختر په دوه مراغه غږم پوینټونه چیکړه او هغه هم دم دا ډیر خې په شیټ کټول دغه وی چې به ته صفای ماشاءالله یو نه څلو پنځه سایډونه زم چیکړو او څنګه مشینری په مومنټ کې واغه وکړه د فرنٹ لوډر وی چې دا خو ډیر خمه مشینری دا وی دا په کار کې هارت کې مې وایولې دا ډیر زیات کار کوي دغه په نسبت د مزدور په نسبت کنه نو بد دغه مشینری و دا په مومنټ کې پټنونو سم وړنګ پټنونو ولې چې د شپې په 10 11 بجې باندې ودانګ ډیوټي آفس او موږ الریډي لکه خلکو نظر هم وته سوشل میډیا دا ورته لکه چې معمولي غلطي هم کېږي نو هغه په یک دم لکه دښ کېږي که نه هایلایټ کېږي نو خلکو خو کوشش کړی دی ښه محنت یې کړی دی او ریزلټ یې ستاسو دمخې دی. سر په دغه کې واقعي څه شک نشته چې د ټي ایم ای ورکرز د هغوی سټاف کم محنت کړی دی نو آیا د علاقې خلکو ستاسو سره کوآپریشن په دې مت کې کړی دی که نه؟ کړی دی 100% کوآپریشن یې زموږ سره کړی کله چې د خلکو د کوآپریشن نه وي مونږ هیڅ هم نشو کولی دا د خلکو کوآپریشن زموږ سره مونږ ایجوکیټ کړي وو مونږ دا کړي وو مونږ پرې بیگز تقسیم کړي مونږ ته ویلو چې بهې دې پراپر دې دې زګون ته تاسو مونږ ته دغه وکړي نو زموږ سره فل کوآپریشن